ټای خو داسې لوټ کړه را شي جوړه دې نه ما شدا تا کوڅې کما ما دا غولې تا علي به سکه علي به سکه ها دا ته ګي بلاوي ژر مو دا کوم یا دا سکه علي به قسم په خو دې تر کو دې تاسو ورورا یار ماری سال کې یار ماری کال کې والله ډیر نه جاي درته شي زنه غل دی یار دې اوانه لکه دې مرغي اشتلی او راړ دولي دی اوانه هم دې دی لیبي خو موږ د سره ورته قسم په خوده لکه خندا چیرې پسې وکړه.